دوه قدمونه الله ته ډیر خوښ دي. یو هغه قدم چې د پرز مانځه دپاره د کوره اوچت شي، د پرز مونځ دپاره او داسې کړی او پرز مانځلې اوچت شي، الله پې یوه نیکي ورکوي، یوه ګنا معاف کوي، یوه درجه اوچتوي. او دویم قدم چې د دې قدم سره برابر دی، ته خبرې تا هغه دویم قدم پیژنې چې د دې قدم سره په اجر کې برابر دی؟ ته به وایي چې سړی حج لذي زوام نه، ته وایي چې سړی عمرې لذي زوام نه، ته وایي چې سړی جهاد لذي زوام نه. نبی علیہ السلام فرمایي دویم قدم چې هغه د دې قدم سره په اجر کې برابر دی، دا هغه قدم دی چې هغه د کوره اوچت شي د رشتہ دار د ملاقات لپاره. زم چې د رشتہ دار ملاقات وکم، زم نن درور تپوس کومه چې د کوره دا قدم اوچت کې چې زم درور کرا، یوه ګنا الله معاف کوي، یوه نیکی الله لیکي، او یوه درجه الله اوچتوي. چې ته د کوره قدم اوچت کې چې زم درور ملاقات، زم نن د خور ملاقات لا، زم نن د مور ملاقات لا، زم چې دا رشتہ داران نن اووینم، زم چې نن تر اووینم. نن مونږ ته معاشره د تره څه رنګ ښکاره کوي، وراره د تره کرنې ځي وي دا تربور دی او دا د دشمن دی. معاشره مونږ ته دا رنګ ښکاره کوي که نه، وایي دا تربور دی، دا دشمن دی. دا اختلافونه چا پیدا کړل؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناست، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر ناست، مخامخ جبریل امین را دا نبی علیہ السلام تر رخ کار شو، عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چا غر آگے، نبی علیہ السلام خبری پا قلا رکھ، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترست ہوئی تکلیف تر تر آگے زکر دی خبری پا قلا رکھ، وی نا وی ولی وی چا مخامخ میں تر رخ کار شو زمات رو اسمان نہ جبریل امین راغے، ما توید اللہ حبیبا خبری پا قلا رکا وستا دا پلار شاخ رانا نوت. پیغمبر تا حکم دے چی دا تر پا مخ کی خبری پا قلا رکا، نن مونگ دا تر سر سحال. نبی علیہ السلام فرمائی عم الرجل سن و ابیه، تر دا سڑی چی دے دا پا مثل دا پلار دے، تر پا مثل دا پلار دے. نن زمونگ دا تر سر سحال، تر تا مونگ نن پا سحال گول، دا زمونگ رشتی دی. امونگ ناسیو لیلت القدر کی دعا گانی غوارو، طول رشتی کٹ کڑی دی، رشتی کٹ پرتی، تر نپی جنو، ترور نپی جنو. کسراغ نبی علیہ السلام تیوی انی اصبت زنبا عظیما، دیر لوی گنارانا وشول، فحلی من توبت، دا توبی سلارشت دی، اللہ بمیو بخی توبہ بمیو، اللہ بمیو بخی. نبی علیہ السلام ورتوی حل لکا امون، وی مور دشتا دے کور کی، وی مور دشتا، وی ندا اللہ حبیبا مور خو ممڑا دا، وی مور دینشتا، وی نا وی حل لکا خالتون، وی دا مور خور دشتے مور